دا یو ورو سوال کړی دی چې د دم اچولو دپاره خاص ټیم شتي وی چا راته دا ویلي دي چې دم د نور د راختو نه بعد او د مازدیګر د منځه نه بعد دغه ټیم کې ځان دمول یا مریض دمول دا غوره وخت دی. او دویم سوال دا دی چې دم چې په چا باندې واچوي او دمې کې نو څومره وخت کې ښه کېږي او څومره وخت غواړي؟ دا الجواب دم اچول دا خو مستحب دی، دا خو د شریعت نه ثابته خبره ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ځان هم دم اچولی دی، په خپلو ملګرو یې دم اچولی دی. خو دومره دی چې د دې دپاره خاص وخت هغه شریعت نه دی ښوولی. د ورځې که په هره حصه کې ځان دمې او که بل څوک دمې او که د شپې په هره حصه کې دمې دا جایز دي. که څوک هغه وختونه پکې ګوري په کومو وختونو کې چې دعاګانې قبلیږي نو ډېره غوره ده. دعاګانو قبلېدو وخت کم دی لکه د شپې اخرنۍ برخه، اذان او د اقامت په منځ کې، د جمعې مازدیګر شو. که اوس یو سړی دا وختونه لټوي د دم اچولو دپاره نو څه حرج به پکې نه وي، ځکه چې که څوک اوس دا ووایي چې د دم اچول ولې دعا ده نو دا خو اصل کې دعا ده. ته له دم ولې اچوې په ځان باندې او په دې مریض باندې؟ ولې په دم اچوې؟ دم ولې اچوې؟ د چا نه شفا غواړې؟ داسې وایې که نه وایي دم په دې دپاره اچوم چې الله ته وایم چې یا الله روغ یې که، په ځان دم دې دپاره اچوم چې یا الله ما روغ که، دا دعا ده. نو که سړی دغه وختونه ولټوي د کومو وختونو کې چې دعاګانې قبلیږي او حدیثونه نه ثابت دي نو دې کې څه حرج نشته. خو نور داسې خاص وخت د دې دپاره هغه شریعت نه دی ښوولی. هر ټیم چې سړی په ځان باندې دم اچولی شي. لکه حدیث کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی د عائشة رضی الله عنها وی ان النبي صلی الله علیه وسلم كان اذا اشتكى نفث على نفسه بالمعوذات ومسح عنه بيده. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې به کله څه تکلیف راغی نو په ځان باندې به دا قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل هو الله احد، دا سورتونه به وو په ځان به چوف کول چې کله به وتم تکلیف ولګي چې اوس خاص وخت خو نه دی ښوی شي چې کله به وتم تکلیف و دا کار به یې کوو. او دغه شان په صحیح مسلم کې حدیث دی عائشة رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله بیمار شو جبریل علیه السلام به پې دم اچو بسم الله یبریک ومن کل داء یشفیک ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین. نو اوس دې حدیث کې هم دري چې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیمار شو خاص وخت نه و چې په دغه وخت به جبریل علیه السلام راتو او دم به یې اچو. دغه شان یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې د حدیث ابو سعید رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې یو پیر جبریل علیه السلام راغی ورته یې وویل یا محمد صلی الله علیه وسلم اشتکیت بیماري؟ هغه وی نعم بیماري. نو هغه پې دم واچو بسم الله ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد الله یشفیک بسم الله ارقیک. نو دې چې کوم دا ټیم نه خاص ټیم خو نه خو راغی بیماري وي او بیماري مدوي پې واچو. نو د دم اچولو دپاره خاص ټیم شریعت نه دی ښوولی، صرف یو وخت دی سملاستو وخت. بارک الله فیک. په صحیح بخاري کې حدیث د عائشة رضی الله عنها وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله طلایي له راغی نو قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دا به ووی او بیا به یې دواړو لاسونو کې چوف کړو، بیا به یې ټول بدن راښکو. دا کار به یې 3 پیرې کو. دا اوس ثابت دی چې دغه ټیم دی دې نه له وخت نه یې راغلی. دویم سوال د ورور دا دی چې که په چا باندې دم واچوم یا په ځان باندې دم واچوم ځان دم کوم څومره وخت کې به ښه کېږي؟ الله اعلم.
دې دپاره شریعت څه وخت خو نه دی ښولی لکه بعض عوام دا وایي لګیا به یې 10 ورځو پورې وي 10 ورځو کې سړی ښه کېږي 10 ورځې چا خوري ښه کېږي که الله سبحانه وتعالی ستا په نصیب کې شفا لیکلی وه نو ښه به شي او که نصیب کې او تقدیر کې د شفا نه وه نو بیا به کوشش کې د ډېر وخته پورې به لیږي خو داسې خاص وخت په شریعت کې نشته چې به کې دا خوښي وي چې دومره ورځو کې سړی ښه کېږي والله اعلم